السلام علیکم، څنګه کولای شو چې دا شایسته پریزنټیشن ډیزاین جوړ کړو؟ فار اگزامپل دلته ګورو، څنګه کولای شو دا سی سټایل جوړ کړو یا پریزنټیشن لپاره په پاورپوينټ کې. طریقه ان شاء الله ډیره سیمپل ده. تاسو دلته ګورئ کارته، کله چې زه کلیک کوم یا بټن وهم نو دا کلاک نیډل ورته وایي، یا د سات تنه یا عقربه د سات دا حرکت کوي، دې پوینټ را پیدا کیږي او بیا نقطه دایره پیدا کیږي، بیا ټیکس حرکت کوي. بیا چې زه کله کلیک کوم نو داسې یو بل نقطه را پیدا کیږي، او بیا زه کله کلیک کوم او کله چې بیا زه کلیک کوم نو دا دی جوړېدا لپاره. مثال کنټرول ان ز نوې پاورپوینټ اخلم او دا را سره ډیلیټوم، دا ډیلیټوم او دا بیا شپس ترازم او بیا شپس باندې کلیک کوم، په دې کې دا شپس سلیکټوم. نو دا شپس هم واخس، خو د دې روټیشن یو مشکل ده چې دا په دې پوینټ باندې څرخي، دای پوینټ ده کنه، او دا حرکت کوي. نو زه به دا څنګه سموم چې باید دا په دې نقطه وګرځېږي؟ نو دې نه کنټرول ډي، کنټرول ډي یا ډپلیکیټ یا کنټرول ورسره نسمه ډپلیکیټ کوم. بیا په دې د دې روټیشن سي د ورټیکل روټیشن ورته ورکوم، او د دې پیل سي د دې کلر کې ورته اخلم، او داسې افیکټ ورته اخلم. دا افیکټ نو واخستو، دا افیکټ را کاپی کوم ډایرکټ هم په دبل باندې هم اچوم په بل نیډل باندې کنه، په دې باندې خالي واچ کلیک کوم. دا دواړه پوینټونه یا دواړه سر سلیکټوم، دینه یو ګروپ جوړوم. چې جوړوم ګروپ تر څو دا دواړه یو سینو، په ګروپ کلیک کوم او ګروپ ترازم. بیا دلته یو دایره اخلم، کلیک کوم ډایرکټ دا اخلم، د دې سنټر باندې جوړم، او د دې پیل د دې پیل رخلم، د دې ډیزاین پیل سي، یا په دې باندې بل پیل اچوم، د دې ډیزاین پیل رخلم، فارمیټ رخلم، دا ګروپ د پیلن کنه، نو په دې باندې فارمیټ باندې کلیک کوم، په دې باندې کلیک کوم، او د دې سمیدا سره بیا په دې باندې کلیک کوم، او بیا راځم دې ته یو کلر چینجو. دا سلیکټوم او دینه یو بل ګروپ ان جوړوم، کلیک کوم تر څو دا وس داس نقطه باندې روټی شي. نو دا دی ځای کې داس ځدم، دلته داس ځدم. دلته یو مهمه خبره ده، سیدا بل تر باید ما سره معلوم نشي، نو دا څنګه کوم؟ ان ګروپ کوم، او بیا دا سلیکټوم، بیا دا ان ګروپ کوم. کله چې دا ان ګروپ کو نو په دې کلیک کوم، د دې دا فیل سي ته دا نو کوم، دې سر کنټرول لیسم دا ټول سلیکټ کوم، او بیا یو ګروپ بیرته جوړو. دا دې نقطه باندې، او دې ته تقریبا دا په دې روټیشن باندې دراوم، بس هم دې روټیشن باندې. بیا راځم هم داسې یو آرک یا کوس اخلم کنه، داسې شپ ورسره نیسم تر څو منظم ډراو سي، او بل پوینټ هم دی چې کې ورته رخلم، دلته داسې ژدم، او دا رخلم دلته داسې ژدم. نو بیا دا لیج سایز کوم، غټوم یې کنه، دا پوینټ لیج دی سایز ته کوم، او د دې آوټلاین یو څه ډبلوم، کلر او سټایل هم دا بالکل صحیح ده، دا کلر ورته. د دې لپاره چې انیمیشن دی ته لومړی انیمیشن سلیکټوم، دلته راځم انیمیشن ته، او دا باید سره کوم انیمیشن واخلي، په آرټ باندې کلیک کوم، او دا پیج ویب صحیح شو، هم بالکل صحیح ده، بوټم ناراضي کنه. ان کلیک باندې باید څوک کلیک وکم دا پریویو سی. نو لدی سره کلش دا پریویو سی، نو باید ماته
یو دلته یو داس پوینټ واخلم. دا پوینټ دته دا پل کوم او دې ته یو افیکټ ورکوم او دې سره یو ټیکسن ډراو ټیکس بوکس ډراو کوم او دلته لیکم دیتن یو فارمیٹ اخلم دلته راځم دا بولډاو ریډ کوم سایز دا دل دا سیستم دې ته کوم انیمیشن ور کړی دا انیمیشن پینل تر ازم پدې کلیک کوم انیمیشن پینل اوپن کوم کله چې دا پریویو سو نو لدی بعد باید دا ماته شو چې خدا زوم ان سیستم باندې باید سی صحیح سو خدا باید افټر پریویوز کله چې دا خلاص سی نو دا باید کار وکړي او بیا څنګه وسی بیا دا افټر پریویوز د دې لپاره دا باید ویب سی فرام کوم سایت څخه فرام لیپ سایت څخه صحیح سو خدا هم آفټر پریویوز سی باید چې دا درې کاره منظم سي پنځه وم یاد چې کومه که نه نور بیا باید دا دوه انیمیشن واخلي یعنی روټیشن وکړي دونه نور روټیشن لپاره سپین ته راځم او بیا دلته کلیک کوم دا درې سوه شپېته درجې ګرځي بسته یو محیط که نه نو بیا څنګه کوم دلته به ودرېږي دلته دلته به آټ ته به راسئ سپاین به ووایي ځکه هغه ریپلیس کېږي سپاین آف ټیکس ناټ دا ډیلیټ هم صحیح شو سپاین د دې صحیح شو کله چې دا سو نو دا باید څو درجې حرکت راسره وکړي په دې کلیک کوم دلته راځم دلته اپیکټ ته راځم او بیا درې سوه شپېته نه انشاءالله دا تقریبا سلیکټ وم یو ډاټ دې پورې اچوم چې داسې راسره پنځه دېرس او انټر بټن وهم او بیا اوکې دا باید آن کلیک سي بیا دا ټیکس سلیکټ او یعنی دا دواړه ټیکس بوکس او دا دواړه شپونه سلیکټ او کنټرول ډی کومه ډوپلیکیټ کومه او دا دی پوینټ کې ورته چې او دلته پکت راځم دا چینج او دلته راځم او دلته لیکم صحیح سو نو په دا انیمیشن به کیږي که نه له دې نه بعد به هم دا انیمیشن کیږي او بیا په دا انیمیشن کیږي بیا بیرته همدې لپاره یو بل روټیشن اخلم دلته راځم ډېر سمپل خبره دی سپین ته راځم او بیا څو کوم دا خو درې سوه شپېته ده که نه نو بیا په دې کلیک کوم دلته راځم اډوانس سیټنګ ته یې راځم که نه او بیا دې کې څو ورته اخلم پنځه دېرش ورته اخلم انټر بټن او بیا څه ورکوم دا بیا ویت کلیک ایونت ده سیس او دا خوتی افټر پریویوز کنه بیرته هم دلته راځم دا دواړه سلیکټ اوم او دینه کنټرول ډی دا په کمپلیټ شیپ سلیکټ ای بیا سلیکټ کیږي کنټرول ډی کوي به او بیا راځي دلته او بیا راځم دا څور کو دا مې واخیستو که نه بیا د دې لپاره یو بل انیمیشن اخلي او هغه څنګه کوم ایډ ته راځم او بیا سپاین ته راځم بیا سې مې سپاین وه او دلته راځم او په دې باندې کلیک کوم او بیا راځم افیکټ ته کله چې افیکټ ته راغلم په دې به کلیک وکړم او بیا به زه ورته وایم پنځه دېرش دلته څنګه کوم دا شیپن یو څه داسې منظم کوم او دا هم یو څه ډاون کوم بیا کنټرول دی کوم او بیا راځم
db and program سیس او دا سلیکټ اوم دا دلته داون ترام کله سیم دا داون تراو د دې سیستم ان شاء الله سیټ د کنه پنځه درجه درجه او دا هم سیټ ته ان شاء الله نور دا چې کوم او رنگ کوم او په دې کلیک کوم کله س کلیک بٹن و هم بالکل یو څه دا لیج داون ته کوم او یو څه هم دا نور دا را سر رنگ کوم چې کوم بالکل سمپل طریقہ او ډیر شایسته پریزنټیشن جوړولای شو.